یاره ما ډیره دنیا لیدلې ده، ډیر ملکونه مې لیدلي، ډیر خلک مې لیدلي، مګر د ګل خان وته کې بې ضمیره خلک ما ولاکې په دا دنیا کې لیدلي. او د خان نه مېرېږه، د خان دې سپینه وډار شه کنه خبره ده. څومره نسخان چې دې ګل خان دا 15 کاله پښتنو ته رسولی کنه، والله کې پنجابي رسولی. دغه د ګل ببو په نوم باندې چې ډان باندې ډاکټر ایښی دی، په دا څومره دی په سوشل میډیا کې د څه حال لاغسې راځی. د ده د خولې خبرې چې دی د پاکستان دفاع کوي، چې پاکستان چا سره هېڅ هم نه دي کړي، ده سره پاکستان څه کړي. اول دا ویډیو در باندې ګورم، بیا سره په تفصیل خبر کوم. دا واورئ، د 80,000 75,000 یادې تا ته ما ویل دي ماله به یو کس راکې سبا، هغه پاکستاني کاغذ سره زیاتې شوی، هغه دې ماله ثبوت راکي. السلام علیکم، میری حالت دیکھ کر آپ کو اندازہ ہو گیا ہوگا کہ کوئی مسئلہ ہے. میں 27 مارچ کو دبئی سے پاکستان آیا. میں جیسے ہی گھر پہنچا، میرا چھوٹا بھائی 13 سال کا ہے، 6th کلاس کا اسٹوڈنٹ، 13 سال کا، انہوں نے اس کو مارا، چانٹے مارنا شروع. اوم کا تعالی دے ویڈیو یقینو کہ چرے دے گل بابو نا دے گل بابو دے ڈاکٹر پونو دے دین آگا گل چاہت نا دا بے دے بی دی ما پیو یورپ تراغلی پرانسی دا کمزی کی دا اجرا دے یقینو کہ کہ بغیرت دیر یقینو کہ کہ پیخور کہ بے دبی دی بے مافی دبرے اجرا گانو کہ بغیرت پی مگر دی کہ والله کی غیرت دی غشان دی گل خانانو کہ دا غشان دی ڈاکٹر پنو مانی دا سور دی میڈیا پس حال لاگ سی چہ پاکستان دو دا پاو سمر سی پس کہ دی پا کہ دا پاکستان دو دو حکومت سمر دفاع کہ تے میرا بانا دا تے خپل خلی ویڈیو رو تا دا ویڈیو دا 15 منٹ دا اردو کی دا او دے اسی کی پ پنجاب کی دے پشنگلا کی اسی کی منا دے دنا غیرت تلے دے دا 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 لنگ مارنا بتر دے قسم پخ دے دے خپل وے چې ما سره د پاکستان حکومت هغه ناروا عمل کړی چې ما د 13 کال ورور بوتلو هغه باندې کو مونږ یو والو مونږ یو ټکولو سه مهربان او دل تر دا سمره دفاع کې په سوشل میډیا وانی دے کله حمزه سره لای پرشی کله حسیب سره لای پرشی او سه مهربان د پاکستان او د کتابونو او سه ذکر د په دماغو کې مطالعه پاکستان دروغجن ریاست هغه کتاب ورچولې ټول د دروغونو ډک دي د په دماغو کې قائد اعظم کافر ورچولې ځکه دا حقیقت نشو ویل د قسم په خدای دې سره هر څونه بې د بی دماغ به ناموسی د پاکستان پوج دا وسره وکي قسم دې کده د پاکستان ځکه دې نه غیرت تلې چې غیرت چانه لړ چې هغه په یو شی وانیم نه په سترګو وړاندې شي چې تاسو یو چې د پاکستان ریاست ظلم نه دی کړی د پاکستان ریاست چې کم ظلم کړی هغه اسرائیل نه دی کړی دیرش لکه بنګالیان د پاکستان ریاست شهیدان کړي ستا پوجیان وي ستا سیاست مدارې وي په لکاو ښځو سره جنسي تیری کړی بنګالیان به په یو ګولۍ باندې 1,450 وجل ویل چې ګولۍ پرې خرابه نه شي په لکاو بلوچان شهیدان کړه 15,000 نه 15,000 پورې فلسطینیان یې په 1901 کې د ضیاء الحق په مشرولۍ کې شهیدان کړل په لکاو پښتانه دلته سیا مهربانه شهیدان کړه په مقبوضه افغانستان خیبر پښتونخوا کې خپل خون په امریکایانو خرڅ کړه د وو میاشتو ماشوم په امریکایانو خرڅ کړو 1,00,000 پښتانه هم شهیدان کړل 50,000-60,000 انسانان بلوچان پښتانه ورکی زلمیان د خلکو 1,000,000 بچیان د پاکستان حکومت غیب کړي دي د افغانستان سره هم څوک دا یو هم تاسو نه ښکاري پښتنو افغانانو ورونو د دغه شان بې ناموسانو د لاسه دغه شان بې غیرتو بې ضمیرو د لاسه چې نه پکې اسلام شته نه پکې غیرت شته نه پکې پښتونولي شته رسې مهربانه میډیا ته راځي د پاکستان ریاست او د دې سې مهربانه دفاع کوي دا ګورو ټول د 1 اکتوبر چې 1 اکتوبر را روان دی د پښتنو جرګه ده دغه شان بې ناموسان دغه شان بې غیرتان دلته میډیا ته راځي او د دې پاکستان مردګاو ریاست د ریاست خبره کوم د دې دفاع کې سه مهربانه همدغه ګل خانان همدغه څومره چې موږ دې تباه برباد کړیو قسم دې که پنجاب موږ ته دومره نقصان رسولې هغه ته زمونږ کور څه معلوم دي هغه ته زمونږ لارې کوڅې څه معلوم دي خو همدغه شان دلالان راځي زمونږ کوڅه متخې زمونږ کور متخې زمونږ پښتانه مرتخې چې تباه او بربادې پیو نو چې چېرته ګل خاني نالت او تون نالت په دغه شان ګل خانانو بې ضمیر وانی چې د پښتنو سره ظلم روان دی او دا په سترګې پټي او بیا د سره همدغه کارونه شوي ولا د سره بیا هر څه کړي مګر دې کې غیرت نشه چې په خپل خور او مور باندې غیرت وکړي دا سور دې میډیا کې خبره تاسو اوري سان څومره غړ غړ کوي کله یو کتاب راوالي کله بل کتاب ټول دروغ دروبونه روان دي خو دې په قهر کړ شي دغه اصليت.